ګلان می ټول کړل. خانه له دوی سره څه وکړو؟ له دې نه د بازار د ګلانو په سر یوه ګېډۍ جوړوو. خانه اسامه ده زویه. روزګاره، نن دې له هغه ټولو رنګه کاغذونو څخه ګټه واخیسته چې ما درته اخیستي وو. نه، یو ځل خو هغه راوړه. ګلان ما ته راکړه زویه. مور جان څنګه یې؟ ښه شوې؟ خایم زویه، خایم. ای ماشاءالله، رضا ستا درمل راوړل؟ را یې وړه. درمل دې په وخت وخوړل؟ ومې خوړل زویه، ومې خوړل. ډېر ښه کار دی وکړه. مورې، کوم بل څه تم اړتیا لرې؟ نه، ژوندی اوسې زویه. تم ژوندی اوسې مور جانې، تم ژوندی اوسې. موږ تا ته اړتیا لرو. خدای دې زموږ له سره هېڅکله مه کموه. ښه نو ته آرام وکړه، زه دې په اجازه ځم. خیر اوسې زویه. په خیر راغلی. نه، خوشحاله اوسی. روزګاره، زویا په لاس کې دسی دي. خپل انا ته مې ګلان ټول کړل. زم ورځما غواړې د خپل انا لیدو ته لاړ شي؟ موږ دواړه یو ځای شو. هله نه پورته شه. ته ویده نه وې؟ مې نه. نه، ادا، ته نه غواړې د خپلې انا پوښتنې ته لاړه شي لورې؟ مورې، نه غواړم هلته ګڼه ګوڼه جوړه شي. زما له خوا نه یې پوښتنه وکړئ. عرشی، ته چېرته یې؟ خورې، اما خام کور ته راځي. خورې دې برمخته یو راغلو. ازر رضا غواړم خبرې تر سره وکم. خورې، خور مې په غوسه ښکاري. هله نه چیزو. هغه احمق څوک و؟ ته غواړې چې څه ووایې؟ غواړم دا ووایم چې هغه موټر سایکل لرونکی څوک و. تا ته یې څه؟ یعنې څه چې ما ته یې څه؟ په تا یې څه مطلب دا چې دا مسله تا پورې اړه نه لري؟ ګوره، په ډېره اسانه ژبه مې درته وویل، لکه د انګریزي په شان د ترکي ژبه هم دې زده نه ده. څه مطلب چې باران سره مې چا کار وه؟ آفرین په تا، زه په سهال کې یم او تا ته ګوره. سمې کړې خورې، سمې کړې. د ښوونځي له رخصتۍ نه لاړو، یو ګلاس چای مو وڅښه. هسې نه هم ستا له برکته په دې بندې خونه کې بندې یم. اوس هم لا بس نه ده چې داسې خبرې راته کوې. چای څښلو ته لاړې؟ ها، فکر کوې ډېر ښه کار دې کړی. دا یو کوچنی ښار دی، که هغه سر دې څوک وویني بیا؟ هسې نه هم څو موده مخکې په پوره توګه رسوا شو. ای زما ګرانو لمسیانو، د انا پوښتنې ته مو راغلي یاستئ؟ ها، نه ستا لپاره دی انا. وی اوخ اوخ، دا څومره ښه بوی لري. خو د ګلانو په پرتله تاسو دواړه ښه بوی لرئ. وی اوخ اوخ اوخ، زما ګرانو لمسیانو، چې ومې لیدلی نو په پوره توګه ښه شوم. ولې درمل خورم؟ ها ها، شفا دی وی قدرې میرمنې. ژوندۍ اوسې لورې، ژوندۍ اوسې. وایي د ګلانو د ژغورنې لپاره تللې وي. ګلان خو بس یوه بهانه ده، ټول د زړتوب له امله دی لورې. ګوره، د وروستي ځل لپاره در څخه پوښتنه کوم، هغه چې په موټر سایکل سپور و څوک وو؟ قدرې میرمنې، تاسو خپل ځای مو پوښتنه کوئ؟ ته غواړې چې څه ووایې؟ په خبرو دې پام ساته. ته په کوم حق له ما نه پوښتنه کوې؟ غلی شه، کنه کوم څه پیړه دی وهم. اخه غوږ ونیسا، ته حق نه لري چې زما په ژوند کې لاس بهانه لاس بهانه کوم. پوه شوې؟ نه، نه شي کولای. زویا، باره نه دلته څه خبره ده؟ دې ته صبر وکړه، نه غواړم هغه څه کارونه دې ووینم، کنه سر در نه پرې کوم. رښتیا وایي؟ ادا، څه خبره ده؟ بارانه واشنم دې چلای، واشنم دې. رښتیا وایي؟ تم را سنه ده. حالا نو راځه. دا څه پیړې په مخ دار کوم چې چادر کړی نه وي. حالا نو راځه. ادا، خلیشه ادا، آرام شه لوري، هله کوم آرام شه.
دواړه له یو بل نه بخنه وغواړي. چې داسې ده باید له هر احمق سره اړیکه ونه لري. دا نو څه معنی لري ها؟ دا د څه غږونه دي ها؟ زوی مې هر عمر کوم سړي دلې چې پرې خبرې کوي. نارین ته مخکې لکېږه. ته غواړې چې څه ووایې ها؟ کم عقلې سمې خبرې کوه. ته هم عقل نه لرې چې خبرې وکړې. کومه څپېړه دې وهم؟ ادا ته غلې شه. ګورې لاس مې خوشي که نه ګورې چې دا لیونۍ سورته نه وایي. ادا کرار شه بارانه. بل ځل دې سره خبرې وکړې. داسې مه کوه بارانه. کور کې ژوند کوي باید خپل هر کار پاړه حساب راکې. زه باید ستا د هر کار پاړه خبر ووسم. امکان نه لري پوه شوې؟ ته په کوم حق غواړې دا پوښتنه رانه وکړې؟ تا زه ته څه فکر کړی؟ ګوره ووسم وایي چې ناحقه خبرې کوې. پوه خدای چې وهم دې وچلې. دومره مسانه نه ده چې غواړې ومې وایي. هله نو راشه ومې وهه. بس دی نور نو غلي شئ. تاسو څه ستونزه لرئ ها؟ هله نو هر څوک باید خپلو کوټو ته لاړ شي. خبرې مو واورېدې. هله نو زه خپلو کوټو ته. هله نو رازا چیزو
پورته شو وزلم درته وایم پورته شو. مورې تا ولیده که نه؟ ودې لیده چې څنګه ما سره خبرې کولې؟ لورې ارامه شه، هله نو کېنه، هر څه چې شوي راته ووایه. اړینه نه ده چې څه شوي دي مورې، هغه حق نه لري چې ما سره داسې خبرې وکړي. ادا لورې، کیدای شي هر څه راته څرګنده ووایه او که نه. تا څه کړي چې باران داسې لیونی شو؟ ما هېڅ هم نه دي کړي مورې. یو هلک د یو ځای پته راڅخه وغوښتله، ما هم ورکړله، بس همغه یې ولیدل او دا حالت یې جوړ کړ. مورې، زموږ او ستاسو راتلونکی به هم د ملکې په شان شي پوه شوې. پخوانه مې درته دا ویلي، اوس دې ولیدل مورې؟ هیله کوم خان صاحب، پام کوه، پام کوه چې غږ دې پورته نه کړې. زه پوهېږم چې څه درسره وکړم. په دې لاره ځه، هله نو. باور مې نه کېږي مورې چې دلته څه روان دي. ولې تاسو کوم څه نه وایي؟ ولې داسې غلي یاستئ مورې؟ بس دی نور، زه نور راستنه شوم. ادا، ته داسې هم موږ ته او هم ځان ته تاوان رسوي. داسې خبره ده مورې؟ هم تاسو ته، هم مې ځان ته تاوان رسوم. ادا، د لیونیانو په شان ولې چلند کوې؟ ارامه شه نو. دا خبره دې رښتیا ده مورې؟ زه لیونۍ شوم، لیونۍ شوم، لیونۍ شوم. خو باران زه لیونۍ کړې نه یم، د باران له چلند نه لیونۍ شوې نه یم. زه ستاسو له چوپتیا څخه لیونۍ شوې یم. د هرې خبرې پر وړاندې ستاسو د مایا د چوپتیا څخه لیونۍ شوې یم. ما ته ووایي چې جدي نه شم، ووایي چې دا کومه اړینه مسله نه ده. مورې، په تاسو څه شوي؟ په تاسو څه شوي چې هر څه په پټه خوله زخامئ؟ که پلار مې وایي نو هېڅکله اجازه نه درکولی چې داسې له موږ سره وشي. خو ته د هر کار اجازه ورکوې مورې، د هر کار. پلار دې مړ شو، پلار دې مړ شوی. زه دې نه وژنم، وزلم خبرې وکړه. هله ووایه چې دا دې له کومه پیدا کړه. زه ډېر ښه پوهېږم چې څنګه دې خوله خلاصه کړه. ته په خپله راغلې او ځان دې په ستونزه کې راګیر. روزګاره، د خور ګرانه، په تا څه شوي؟ دلته راشه، دلته په تا څه شوي؟ کېنه ورور جانه، ووایه چې په تا باندې څه شوي. زه ډېر ډارېږم. نه ورور جانه، مه وېرېږه، بس دا خور دې له باران سره لږه شخړه کړې، نور څه نه دي. داسې خبرې تل کېږي، خو ته ځان مه خفه کړه. خوره، زه ډارېږم. مور مې راځي، مه وېرېږه، سمه ده؟ خورې. روزګار جانه، څه شوي؟ هله نو ووایه. روزګاره، زه د کندال کاکا نه ډارېږم. کندال دې وویل؟ دا سیڑھی چادر کھڑی دا دے لچانا خستے اوزلم، ہاں چادر تدر کھڑے بورا زدیو بارجم شیطانی خواست، زدیو بارجم دیکھوار سے بارجم دیکھوار سے کلو، ہاں بلو دیکھلا سکا موبایا چادر کھڑی دا جبا دے پری کبم، یاد دے تل پارا گونگئی کبم، او یاد وژنو. خبره بکه، درته هم خبره بکه. توبه خدایه، توبه.
خپل پوزه دې پاکه کړه. که یوه کلمه دې بلا وویلې نو وژنم دې. واورې ورېدل غیرت خدای کندل خانه څه شوې قمندانه؟ د دې اجازه م باید له تا نه واخلم چې چېرته لاړ شم. دا مو دنده ده چې له تاسو نه پوښتنه وکړم. هیله کوم تاسو چېرته ځئ؟ له خپلې مېرمنې سره مې لږ شخړه کړې ځکه دلته راغلم. پوهېږې چې خپل ماشوم یې له لاسه ورکړ. نو را مې وړه چې لږ تازه هوا بخورم. کوم جرم مې کړی؟ نه جرم دې نه دی کړی، خو دا ځای امن نه دی. کېدای شي د امن ځایونو لیست راکړې چې موږ هم پوه شو. له یو بل سره مو جګړه کړې که څنګه؟ مېرمنو خفن خو تل له یو بل سره جګړه کوي نو. ها زموږ په کارونو کې هم لاسوهنه کوي. زموږ دنده ده ښاغلی کې. زه خو پوه نه شوم ستا دنده څه ده. دنده مې د جرم مخنیوی دی. خلک مه ځوروه، هیله کوم. ښه نو کېدای شي اوس موږ ته اجازه راکوي. د خاوند او مېرمنې تر منځ شیطان هم کار نه لري، په خبره پوه شوې؟ قدرې مورې وبخې د شپې په دې وخت کې مې زحمت درکړه. خو اوزه زویه، خیریت خو به وي؟ نه د ویرې کومه خبره نشته، اما غوښتل یوه خبره درته وکړم مور جانې. زویه هر څه چې وایې زر که ووایه. مورې نه غواړم له دې نه د زیات اندېښمنه کړم، خو ما هم د اوس کېندل له خپلې مېرمنې سره ولیده. ډېر خفه شوم، ما ویل چې یو ځل تاسو ته خبر درکړم. چېرته دې ولیدل؟ په لویې لارې باندې مې ولیدل. خو زما په اند د اوزلام ورېندارې حالت هېڅ ښه نه و. فکر کوم ښاغلي کېندل جګړه ورسره کړې. سمه ده زویا، ژوندی اوسئ. ای زویا، ستا یې د هغې ښځې او د هغې لورګانو باندې څه پرېږده چې هر کار یې زړه غواړي ودې کې. زویا، ته ولې د هغوی په کارونو کې لاسوهنه کوې؟ نه مورې، باید بادبه واوسي. هر څه چې نه وي موږ ټول یو ته خلاص لرو. باید خپل هر کار ته پام وکړي، هر کار ته، تر څو چې په دې کور کې دي باید خپلو ټولو کارونو ته ښه پام وساتي. توبه خدایه توبه، ستا یې د هغې نجونو په عزت باندې څه ته یې څه کوې؟ ها چې اوسې ته غواړې مسؤلیت په غاړه واخلې. مورې، هغوی زما غواړې ووایې هغه د خویندې دي بارانه؟ هر څنګه چې وي زموږ د ټولو وینا یوه ده. ته په کس دا کار کوې؟ همداسې نه ده؟ توبه خدایه، بس دی نو مورې، بس دی. پام دې شته چې زه څو کلان یم او په څه حالت کې یم؟ ها نه، کومه ورځ دې زما څخه پوښتنه کړې؟ ها پوښتنه دې کړې چې زه څه غواړم، څه هیله او څه احساس لرم؟ ها ته څنګه دا خبره راته کولی شې بارانه؟ زما پام تل در باندې وي زویا. پاملرنه داسې نه وي. ته یوازې غواړې ما د هغې ښځې او د هغو نجونو نه لرې وساتې، بس. مور ولې همداسې وي؟ ها همداسې وي. کله چې مې پلار هم ژوندی و یوازې وم او اوس هم یوازې یم. کله چې مې پلار مړ شو نو هغه وخت زه یوازې ناست وم او په درد کې ډوب وم. نو هغه وخت ته چېرته وې مورې؟ ته چېرته وې راته ووایه کنه. پرېږده زه یې درته وایم. سترګې د مېرمنې برو خوا ته وې. په دې اړه دې فکر کوه چې خاوند څنګه درنه واخیست. کرکه دې ورڅخه کوله. تا هېڅ له ما سره مینه نه درلوده مورې. بارانه ته څنګه کولی شې دا خبره راته ووایې؟ څنګه درته وایم مورې؟ په ښکاره توګه یې درته وایم. سره له دې چې تا یو زوی درلوده او خپل پلار یې د لاسه ورکړی و، بیا هم تا هڅه وکړه ځان وژنه وکړې. لا مې د خپل پلار له درد څخه خلاص شوی نه وم، تا ولې هغسې یو کار وکړ؟ ها اوس ځواب راکړه کنه.
کومه مور داسې او کار تر سره کولای شي؟ مالکی گندال ته مې زنګ واهو خو ځواب نه راکوي. اوس لا مې اخیستې او وتلی ده، ته په کوم څه پوهېږې؟ مورې، ما هغوی ولیدل چې د باندې لاړل، خو د ویرې د لاسه مې ورور ته څه ونه ویل. مور جانې، نه مې غوښتل چې ته پریشانه شې، خو ده ورور مې اوس لام ورینداره په زوره یې وړه. آه گنداله، آه ته غواړې ما ووژنې؟ چا ته زنګ وهې مورې؟ بله ترورې. فرهاده زویا چیرته ای؟ خیرات دیوی؟ فرهادا هر کار چی کوی کندال پیدا کن. قماندان و زنگ وهلی و هغوی پلاره کې لیدلی د کندال حالتم سامنه و زویا، زه وېرېږم چې کندال له هغې نجلۍ سره کوم کار ونکړي. سمه ده ترورې، ته اندېښنه مه کوه. قماندان چیرته لیدلی و؟ په لاره باندې لیدلی و. هله نو زویا بیړه وکړه، ما ته بیا خبر راکړه. سمه ده. سمه ده ترورې، ته اندېښنه مه کوه، زه همدا اوس زما هغوی پیدا کوم. آه لورې، کله دې چې ولیده نو یو ځل دې ما ته ولې ونه ویل؟ که اوس لام باندې کوم څه وکړي بیا؟ هغه هېڅ حق نه لري چې له ما سره داسې وکړي. په ځای دې چې هغه ته ووایه چې زما له لور سره داسې چلند مه کوه. له ما نه پوښتنه کوي چې باران څه کړي؟ مورې څنګه دې دا خبره وکړه؟ ادا، ما هڅه کوله چې په هر څه پوه شم. تا غوښتل چې پوه شي چې څه شوي؟ ها، له هغې ورځې نه چې دلته راغلی یم تا ته له هغوی ګناهګاره ګڼل، خو اوس دې خبرې ولې بدلې شوې؟ مورې هر څه په ښه توګه ښکاره دي، ولې نه ګورې چې موږ ټول آخر په قراره کره له منځه ځو؟ ادا لورې، لاس مه وهه مورې، لاس مه وهه. نور نه غواړم هېڅوک ما ته لاس را وړاندې کړي. اوس غواړم چې یوازې اوسم. ته زه په خپله نازولې غلانه دې پام وساته. ما یاد یم به له خپلو ملګرو سره وخت تېر کړي. پام کوئ، پام کوئ، نور ما ته نږدې نه شي. پوه شوئ؟ ادا، له مور سره مې ته داسې خبرې نه شي کولی. که ته وای نو البته چې داسې غلې کې ناستې. د ساده انسانانو په شان دې هر څه منل، هسې نه به هر څه دې ومنل. غلې شه نو غلې شه، ته نه ګورې چې موږ هڅه کوو تر څو تا کراره کړو؟ خو ته نه پوهېږې. اگه گوری چه زمان مورد سه حالت تا برا سولا دست حق لری چه اگه دست پریشانه کی ورست پرست با دریگی. غلیشا، وایم غلیشا. هر ځل پوښتنه کوي چې چیرته ځي؟ آیا دا پوښتنه دې کړې چې ژوند دې څنګه تېرېږي، څه احساس لرې، څه غواړې؟ ووایه کومه مور داسې یو کار تر سره کولی شي؟ تا له ما سره هېڅ مینه نه درلوده مورې.
بله فرهاد ها سلام ابرو څنګه یې ښه یې هر څه ښه دي ابرو ته ښه یې نه فرهاده هیڅ شی هم ښه نه دي ښه کیږم نه هر کار چې وکړو بیا هم نه ښه کیږي هیڅ شی نه ښه کیږي لا بدتریږي ابرو واوره کراره شه په هرې خبرې کې خو ستا ګناه نه ده اندېښنه مه کوه هغه خو یو وړه خبره وه څه شوي دي سمه ده فرهاده هیله کوم بیا وروسته خبرې کوو ابرو ابرو اوف ها یو تا کم ویچ راغ خیرات خدا دیت روزه یا کندالا پا کم زای که چطوی حال تا هیچ خیرات نوی سه شبی بله دلتا را غلی ترور می پریخانه شوی دا بله آقا نور سخه خپلا پوکتا نوکا بله آقا بیچاره نروغه دا دا چه دشبی پا دی وقتی تا پسی استا ولیم نو حتما کما خبر شده بله دا چه تا اوزلم پا دی وقتی دلتا چه کوی تا تا حساب در کبلا نشد سده چه بایل وده بایل زنو تطلیشی اوزلم تخیه؟ اوزلم پا موتر که نه پا مخده چه شویدی؟ نه ساپا می بریکونه اونو سره بلگید پوشفه حالا نتلاشی اوزلم زما پا موتر کس پراشا اوزلم وایم پا موتر کس پراشا اوزلم ما ویریگا پا موتر که نه اوزلم چرتا زی؟ کندالا غلایشا نگور چه اغا پا کم حالت که دا دا برکنی ولو کسا دی کم بل جاتا وکا کم سده چه وکر اغا بس ندی زم موتر که نه که یو گام که یو گام دیم واقعیستا نو با گوره چه صدر سر کپا چه وشو ول دی لاسو نوره پیدل تا خو یو گام پورتا که دیشی دا زلمی لاسو نو نره پیگی مروره مروره تلارشه خیر ده زیخ پلا حلا و مروره تل دیزه لارشه او باده وره دل چه اوزلم سوه وایزا خود تا بیا هم حال تا ولاری چه باید و نبوسی او ده میرمن خوابن پا مسائلو که رخ کل که گی سشه بی خاری خز اخپل کورتا باستا بلنو بوس وزگار غوار اخپل مصرفیت پیدا که بوس بیدر تا وخیم مروره مروره هیلا کام زخیم تا سول دیزه لارشه خیر ده اوزلم پا موتر کس پرشا چه کورتلا شو نگوره چه دوار پا خلکو پا مخکی رسوا شو حالا نه تا ولی دا کار بکا دا سنه چی لفرحه ترت لی دمره ده فکر وانه که چه ما که ولی شد در بانه داز بکم ها؟ لازبا میرک دیده لی با زواب را که چه آقا ده لوکو مکلا ووایا سمده خان سایبا سمده در تای وایم سمده داداله بکسی سخمی پیدا کرد ما گوختل بگورم چه پکی چه دی داداله بکس نده پیدا کرد ریختی را تا وای وزلم کن آخر ده باشا خدا نیست ما سزارا کی سر ریختی آوایم انشالله خانو تا دی عدال بانگ سر اسه کار لره ها زما بانگ دی ورک شوی و فکر می کوه چه آغی جلی باخیستی بینو لارم داغی باکسامی ولی دل نو آغا وقت می سیجی پیدا کرده او می کتله
څنګه امکان لري؟ څنګه امکان لري؟ دادی ادا په باکس کې څه کبي خزه اوزلام که بیا دې راته دروغ ویلی بینو که د دې حسدې کړي چې زما سره درغلي وکړي په خپل ذات قسم خورم چې ټوټې ټوټې دې کوم پروا دې نه کوم دلته دې وژنو. ګوره خان صاحبه، که ما هغه سي ډي نوه پیدا کړې نو هغې جلۍ هرومرو کتله، بیا تم بندي کېدې. زه هېڅکله هم نه غواړم چې په تا کوم څه وشي خان صاحبه. څنګه اجازه ورکړم چې ته بندي شه؟ بله تروری. هو سلام. اوزلام او کندال می پیدا کرده کور خواته در اغلی. سماده تروری زنو. زن مستره کوا. سماده. سماده خشبه. از دشی ده کم سنه بریدم. همه خرابان در اغلی. آخر دا پی خاموش با اما تا ویل تسو دول موری آقا ویل چی یا مور دست کار کبی اتا زما سر سوکر مورادا پا دی کسا کی بیگو ناما سما یوازی زیما پا دی خو پویی که کنا مورادا خو کم سوک چی باید دا جبران که غزیما پا دی خو پویی که کنا مورادا اول د زه یو ناشونی کار ته هیله منده کړم مراده ما خو داسې نه غوښتل ما خو نه غوښتل زما ګناه څه ده زه څه ګناه لرم زه نور دا درون بار نشم پورته کولی زه یې نور نشم ازغملی زه یې نشم ازغملی وای دروا وای دروا استا اصلی موره برو دبارانا مورده برو دبارانا تاسو ماموریت تلار شای زونو را حوصلانا لرما نارین مرمانی از حس کو مخطا نه نارو نارین مرمانی نارین مرمانی نارین ابرو مرمنه څه شي ودی انا په کوم سین تنګ دی ولاړ وا یو زل به وشه شو حال خپل کوټې ته بوزه سبا ده نارین به څه شي ویدي کله مو چې پیدا کړم داسې به کله مې چې ولیده نو سیند ته نږدې ولاړه وه کله مې چې غږ وکړ نو هسې یې کوله چې یو څه راته ووایي خو ناڅاپه یو دم بې هوشه شوه هیله من یم چې جدي مسله نه دي که ډاکټر ته اړتیا وي راوی غواړم بیا هم زموږ کور په بل مخ شو ادا او باران جګړه کړي
کیدای شي دلیل همدای چې زړی ډک شوی او تللی لږ باید آرام وکړي. زه پرې کم ساتم. اخه نو زه زم میرمنې اخو احتمان دي نارین میرمنې خبر راکې. البته البته ولې نه. ښه شپه ولرې. ښه شپه. نارین نارین جان زویا زویا ما او بخا کماندانا د شپې په دی وخت کې خیرت خوده مرد به وشه شو برانه هغه می دلته راوسته بخا زویا ما او بخا تا دلتا سکاوی ها موری مور جانی کماندان اوز کور تراوستا دسیم پغارا بی صده شوی با بی صده شوی با تو با مور جانی موری تا حال تا سکاول چلاری ها بارانا تاسو جگره کری با موری موری سترگیری خلاسی که هیلا کفم موری اندیخنا مکوات سو دقی وروستا پوهوش رزی آرام تارتیا لری مور جانی استرگی دی خلاسی که هیلا که و مور جانی استرگی دی خلاسی که تاتا ویم خبریو که حالا نو مور جانی موری استرگی دی خلاسی که حالا نو مور جانی موری مور جانی هیلا کوم ماو بکا مور جانی نمی غختل چه تا داسی خواب کم هیلا کوم مور جانی زه سنگ دل تر او رسیدم قماندان اوز دل تر آوستی موری بیس دا شوی وی مورې زه له تانه ډېره بښنه غواړم ګوره زه هېڅکله نه غواړم تا په داسې یو حالت کې وګورم هیله کوم زه هېڅ ستا په حال پوه نه شوم ما وبخه سوی جانه زما ټوله اندېښنه د دې کبله ده چې ما ونه شو کړی ستا لپاره یو خمور شم لده زایا با هیس نخوازه گی زما خبره دواب ردا و همی ورده لخان سیب کورتا دی همدلتا دا همدلتا با ویده که گی هر چنگا چه تو هوای یا با کلمه دیم لخلی نبو نووزی زبا دی پوهیگم چه باران دی نارین زوی نده چه تا میترو سوائی لی اوزنو څنګه د یو لیوني سپي په شان دې خواته وا خواته منډې وهې ښاغلی کیندله او عادته به څه وایې ها
چې سړي دې له کومه کړه له کومه دې پیدا کړه. آه کندل خان، آه. کندالا ته څه کوې؟ ته څه کوې ها؟ غواړې څه شی په ډګه کې؟ ادا ته به څه وایې؟ همدا ورته وایي چې د پلار د وژنې سیډي دې له کومه پیدا کړه؟ لوده ګانو، زما مغزه خو یې بخوړل. موری زما گرانه موری زیا موری زر اغلم تا غواری ما وجن کنداله ها؟ والی موری دش بی پا دی وقت که دی چوکره سشوی موری او زنگو حلی و دیل او زلم سره لیدلی وی نو را تا زنگی و او خیریت خدای کنه خوشی چه زنگی ووه کنداله زن پایگم چه تا چه کوی او چه غواری زویا ها ووه یا احمق بیا وقتا زنگو چه کنداله چه؟ گوره موری پا کور که دا خبری رازی خده چه پوشی چه وزلم خاخه زده چه خواند اینو دیو خواند پا چیر چلندو که داغی سره دسته وکرل آقا ده چیر تا بیوله و آها موره بیم ویل چه سی بالا ده کورا بازم آقا پخانه خبری ازه کمی بوتلا باز دیل پاره چه پا کور که موقع گونه پرتنشی آقا می دیبانه بوتلا خبری ما سره وکره ورته مې لوګوره هغه مې زوی نړۍ ته راوړي اوس کار شوی زه څه کوی شم ومې ویل چې د امینې ښه همداسې خبرې دې وکړې هو زما مهربانه مور جانې هله نو خپلې کوټې ته به دې بیسې د شپې په دې وخت کې دلته مه ویده کېږي پورته شه هله پاڅېږه مورې حاسه مکوه چه ده خوب تمثیل بکیه ازا پایگم چه بیدنه مرتبه میم هیچ نوائی قسم خورم چه توتی توتی بده کم پاهش بی بس ورتاوه چه دیسی بل پارم و جگره بشو طول هم دمره موسیقی